السلام علیکم کتون کو منوال زوقا سخمت تاسو دا وګور الحق ټی وی نن پروگرام راوړی قلدری ته او په قلدره کې برچم ته چې دلته د بورډر زیات مشکلات او نن دا خدای خدمتگار گروپ قلدره پیران علی محمد او د نظام الملک د شرف او د ټولو پیرخانی او د مسافرو په تاون سره نن په قلدری کلی کې په هغه بور باندې کار شروع شو ماتره دی پیر علی محمد صاحب او نظام انکل چې څومره زمدہ کلیوال دی د ممبر دي چې هر څوک زم سره تعاون کوي کنټریبیوشن کې دا ټول ډیر شکریا دا کو الله خوشاله الله دې دوی عزت وکي علی محمد او یا مشین نه وته او دې له پیسه بالله را کوي واسي او له کور لګي او خلې له نور ډیر ډیر ورکی ها حل کو او بیا دوی ذریعہ جوړ شو د دې په ذریعہ سره حل شو او موږ دې ډیر شکر گزار علی محمد مواد هر چا سره پکلی کې هر چا سره منډه تړډه والی دا او خلې دې ول دې نو یو پلس یو فصل طاقتور کی زیاد او د علاقې خلکو او مشرانو او ولکانو او ماشومانو ټولو د علی محمد او د نظام الملك او د خدای خدمتگار گروپ د ټولو ممبرانو شکریا ادا کړه او په دې خوشاله باندې هغوی مټایانې هم تقسیم کړي چې په کوی کې اوبه رالی د اول حضور الحق کی ډیره شکریا ادا کوم چې دوی موږ په دې لنډ تنګ وخت کې دومره ټیم راکو او بل دا خبره ده چې مخکې موږ راغلي دلته کې ویزټ هم کړی نو دلته کې اوبو ډېر زیات تکلیف نو هغه تکلیف چې هغه بیا موږ د خپلو مشرانو ته پیر الحاج پیر علی محمد صاحب ته ووی او الحاج پیر نظام الحق ته ووی نو هغوی ویل چې تاسو دا سټیپ اوچت کې او د دې ویډیو مقصد دا دی چې لکه زمونږ کم ټیم په سعودي عرب کې دی مسافر دی زمون سره کم خدمت کړی دی کمی پیسې راکړي دي نو موږ چې هغه موږ هغوی ته وښایو او موږ د هغوی شکریا ادا کړو د خدای خدمتگار د ګروپ سرپرست اعلی د علی محمد او د نظام الحق بای الله م خدا او بس تا استادو چې د خیر کمی پیسې را لګلې وي هغه نن هغه خپل انجام ته دادی ورسېدی او ماشاءالله کوی کامیاب شو باغې کې زو سره سره د راحت ګل بابا د نسیم ډېر شکریا ادا کوم د جاوید زویری دا دې ما سره په دې خیلاس ولاړ دی او د دم زو ډېر شکریا ادا کوم جاوید زمون ډېر خمل کړو الله دې داغه جنل پردوس نصیب کی او دا لاغوی په روخه دې الله قبول کی امين چې هغه ته ورسی او الله دې د سر ډېر خو کی زره دا در خپل طرف نم شکریا ادا کوم د خدای خدمتگار د ګروپ نم د دې شکریا ادا کوم السلام علیکم تاسو مخکې یو ویډیو کتلې وم دې محله برشم تراغلی نو چونګې د دوبو انتهایی مسله وړې زیاته او دل مخکې یو پرمنګ ماشين راوستي خو لګ د غزی باندې اتفاق رانلې داغه د وجه هغه ماشين بیا واپس شو بیا دا ټول مالی وال شګمدار ټول شو 25 30 کسانو او د دوی په اتفاق سره دا چې کوم ماشين لګیا دي شاته دا ځګه چې کوم دی دا دوی سلیکټ کو دوی دغه کوچ یار دلته به ان شاء الله لګ دا کوی بدلته صحیح دا ځګه د دې ماشوم دی د جاوید لازوی دی مرحوم پالیس سے وفات دی د بڑبیر مان سے دی او دا مجاهده او دا دغه دو کړ چې ان شاء الله دا ځای مزور کمی سمزل نه شته آبادی و سرم د خو خیر دی خو چې درې مالی او درې کورونو کار پکېږي دا 50-60 کور دی نو زوب دا زګي زور کوم نو ماشاءالله دا زګي ورکو او خو ټولو په اتفاق سره بل جمعات ودم نږدې دي کو زبا جمعات د وبو تکلیف پکې راځي خبر راځي نو هغه به چې کم نه سعودي دي نه وبا لکه د خپل شي تر کول شي نو ماشاءالله کار خسیرا وان دي زره ټولو سونه جي د سعودي عرب مسافر دي د ماتره دي پیر علی محمد صاحب او نظام انکل چې څومره زمدہ کلیوال دي د ممبر دي چې هر څوک زمزر تعاون کوي کنټریبیوشن کې دا ټول ډیر شکریا ده مونږه د علی محمد ماما ډیر زیات شکر گزار یو چې دلته دا خو یو وخت وو ولې چې په دې چم کې د وبو ډیر زیات سخت تکلیف دي او خدای پاک دې ورله نورم بری ور کې خدای دې ولا دې د یو فصل طاقت ور کې چې هغه د کلی لپاره او د خپل قوم لپاره هر وخت منډه ترړه کو دې په غم کې دې کو په خاده کې کو په بیمار سپرځه کې کو پار سکی علی محمد مواد هر چا سره پکلی کې هر چا سره منډه ترړه والی دا خو خدا با کر رقم کو دی ماشين نه وته او دې له پیسه بل لا کو یو باسي او له کور لګي او خدای له نور ډېر ډېر ور کې او دا ټول په ټول چم دي او بوړي او دا واګان مو ده کوي او الله دې نور دې طاقت نور خلکو لم کو یاو باسي او خدای دې نور ډېر ډېر ور کې او ډېر د خوشاله خبره ده او ډېر د فخر خبره ده او الله څنګه دې پاک نصیب کړي الله